نو دا د ټول علماء پکې هم دک رائے ده چې ذکر د میخ صراحتن داسې صحیح حدیثو کې شته دی نه، خو د میخ قربانی جایز ده. شیخ زبیر علیزم توضیح الاحکام فتاوا علمیه کې ویلی دي چې د میخ قربانی جایز ده. الجاموس کالبقر، میخ داسې ده لکه غوا، نو په غوا قربانی جایز ده، په میخ هم جایز ده. ها بهتره ده د سړی په غوا باندې وکړي، نو هغه اختلاف د بعضو نه به هم بچ شي. دویم دا چې مسنون طریقو ته غوان ګډي بیزي اوښان ډېر نږدې دي. پاتې شو دا خبره چې یاره پلار ژوندي وي زامن ټوله ګټه پلار له ورکوي، نو په ټولو قرباني ده که صرف په پلار ده؟ جواب دا دی کله چې پلار ژوندی دی او پیسې ټول پلار له ورکوي او پلار صاحب نصاب دی او زامن هم دي، خو د زامنو خپل اختیار او ګټه وټه داسې نه ده بلکې د پلار اختیار کې ده، بیا صرف په پلار قرباني لازم ده، په بچیانو باندې نشته اگر که واده کړي. ځکه چې د ټولو مشر ژوندی دی پلار. خو که پلار وفات شي او د رونو شریک کاروبار دی، نو کورونه کور کې شریک ولې نه اوسي؟ خو بیا هم مسله دا ده چې د دې د دکان دا کاروبار دا بزنس به تقسیم کې چې شپږ رونه دي په چې باندې د دې ته کاروبار تقسیم کنو که هر سړی د 52 تولې سپینو زرو یعنی هر سړي ته د 65,000 روپو برابر مال پیسې حصم ملاویږي، نو هر رور صاحب نصاب دی، په هر رور باندې بیا ځان له قرباني لازم ده.